बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तेर क्लास की मुंगा हिस्टोरिकल कास्ट स्टैंडर्ड कास्ट इम्प्लिसिट कास्ट एक्सप्लिसिट कास्ट वेलेव नन बमुंगा फर्दर नोर किस्मुना वयु टाइप्स ऑफ कास्ट की मुंग सर बल दे फिक्स कास्ट दे वेरिएबल कास्ट दे स्टिप फिक्स कास्ट दे और सेमी वेरिएबल कास्ट दे अजो देता ची फिक्स कास्ट से तवेल कीगी और वेरिएबल कास्ट से तवेल कीगी Fixed cost gore tasu likli chi cost which does not change with the change in the level of production is called fixed cost. Variable cost which changes with the change in the level of production is called variable cost. Fixed cost fixed wilki की साबित cost wilki की मसरफ था fixed cost साबित मसरफ variable cost तगरीदुन के मसरफ fixed cost या साबित मसरफ से तवेल कीगी साबित मसरफ हागा मसरफ तवेल कीगी چې کوم د تولید د اندازې د زیاتېدو یا کمیدو سره تغییر نه کوي ثابتي چې په هغه کې چینجز نه راځي هغه مصرف چې هغه د تولید په اندازه کې تغییر راوستلو سره تغییر نشي هغه مصرف ته چې ویل کیږي فکس کاست او ویریبل کاست د برعکس د هغه مصرف ته ویل کیږي کوم چې د تولید په اندازه کې تغییر راوستلو سره شي کې تغییر کوي کچیرته د تولید اندازه زیاتیږي یا د تولید اندازه کمیږي نو د سره دغه مصرف هم چې د کمیږي او زیاتیږي نو د سي مصرف ته ویل کیږي ویریبل کاست هغه مصرف چې د تولید د اندازې د زیاتیدو او کمیدو سره تغییر کوي هغه ته ویریبل کاست ویل کیږي او هغه مصرف چې د تولید د اندازې د زیاتوالي او کموالي سره تغییر نه کوي په هغه کې چینجز نه راځي هغه ته ویل کیږي فکس کاست مثال درکوم ان شاء الله مثال سره ډیر ښه کلیر کیږي فرض کوو چې زمونږه یو اداره دا مونږ چې د فرض کوو چې مونږه پکی تولیدو د پکیو تولیدولو فابریکه ده زمونږه اوس کله چې مونږه پکی تولیدو فرض کوو چې د پکی باندې با زمونږه مختلف کاست راځي د اوسپنې کاست به راځي په دې باندې به چې د رینټ کاست به راځي په دې باندې به الکتریسيټي کاست به راځي مختلف مصارف به دې باندې راتلی شي اوس په دې پکی کې یو کاست زمونږه څه شی دی د رینټ کاست دی د کرایي مصرف دی چې هم په دې کې چې شامل دی اوس د کرایي چې کوم مصرف دی دا داسې مصرف دی چې دا په لیول اف پروډکشن باندې چیک نه کوي ډیپند نه کوي که زمونږه تولید زیاتیږي که زمونږه تولید کمیږي د سره چې دی فکس کاست چې دی هغه چې نه کوي تغییر نه کوي په دواړه حالاتو کې که تولید زیاتیږي که کمیږي دا به چې فرض کوو چې مونږه د جنوري په میاشت کې دغه کارخانه چې کوم ده دا مونږ په رنټ باندې نیولې ده او د دې د میاشتې مونږ څومره رنټ ورکوو 10,000 افغانۍ رنټ ورکوو اوس د جنوري په میاشت کې مونږ فرض کوو چې مونږه 1500 پکې تولید کړل چې 1500 پکې مونږ تولید کړل نو جنوري په میاشت کې به زمونږ رنټ څومره وي 10,000 افغانۍ وي په فبروري په میاشت کې مونږه 600 پکې تولید کړل بیا به زمونږ رنټ څومره وي 10,000 افغانۍ بله میاشت کې مونږه 200 پکې تولید کړل بیا به زمونږ رنټ شي 10,000 افغانۍ وي او که مونږه فرض کوو چې نیکسټ منت بله میاشت کې بیرته پروډکشن کم کې فرض مثال 200 پکې مونږه تولید کړل بیا به زمونږه کاست څومره وي 10,000 افغانۍ وي نو اوس د رنټ چې کوم کاست دی دا په پروډکشن باندې ډیپند نه کوي که مونږه پروډکشن زیات کو که مونږه پروډکشن کم کو یا حتی مونږه پروډکشن بالکل سټاپ کو بیا به زمونږه کاست چې دی هماغه سیم به راځي او په دې کې تغییر به نه راځي نو داسې کاست چې ویل کېږي فکس کاست نو د رنټ چې کوم کاست دی دا موږ سره کوم کاست دی دا فکس کاست دی په دې کې تغییر نه راځي که مونږه تولید زیاتو پروډکشن زیاتو بیا به هماغومره کاست راځي او که مونږه پروډکشن کمو بیا به مونږ هماغومره کاست راځي نو د رنټ چې کوم کاست دی دا موږ سره چې دی فکس کاست دی ویریبل کاست چې دی دا د فکس کاست برعکس دی دا چینج کیږي دې کې تغییر راځي که مونږه تولید زیاتو نو دا به مطلب زیاتیږي که تولید کمو دا به چیږي کمیږي به لکه فرض مثال کله چې مونږه پکی تولیدو په پکی کې خو یو د رنټ کاست راځي به چې هغه مونږ سره فکس کاست وو دې نه علاوه به دې کې میټیریل استعمالیږي فرض مثال په پکی کې اوسپنه استعمالیږي نو اوس د اوسپنې چې کوم مصرف دی دا ویریبل کاست دی دا تغییر کوي څنګه تغییر کوي که تولید زیاتو د اوسپنې مصرف زیاتیږي که تولید کمو د اوسپنې مصرف چیږي کمیږي فرض مثال یو پکی کې زموږ د اوسپنې مصرف 100 روپۍ دی نو که یو پکی تولیدو نو د اوسپنې مصرف به 100 روپۍ که لس پکی تولیدو د اوسپنې مصرف به 100 روپۍ او فرض مثال که 100 پکی تولیدو د اوسپنې مصرف به څومره کیږي 10,000 کیږي او که یو پکی هم نه تولیدو د اوسپنې مصرف به شي زیرو شي ختم بشي نو اوس د اوسپنې چې کوم مصرف دی د را میټیریل چې کوم مصرف دی دا ډیپند په څه شي کې پروډکشن باندې کې که تولید زیاتو پروډکشن زیاتو نو دا مصرف به زیاتیږي
او که تولید کم وو پروډکشن کم وو نو دا مصرف به بیرته څه کیږي کمیږي. نو هغه مصرف چې د تولید په زیاتېدو سره زیات شي او د تولید په کمیدو سره کم شي هغه ته ویل کیږي ویریبل کاست. او هغه مصرف چې تولید پورې اړه نه لري که تولید زیاتیږي که تولید کمیږي په هر حالت کې هماغه مساوي راځي تغییر پکې نه راځي دې ته ویل کیږي فکس کاست. راځو سټیپ فکس کاست ته ویل کیږي او سیمی ویریبل کاست. سټیپ فکس کاست هغه مصرف ته ویل کیږي چې دا د تولید تر یو خاص حد پورې ثابتي خو کله چې تولید د هغې حد نه زیات شي نو په دې کې څه راځي تغییر راځي او د تغییر نه وروسته به بیرته څه کیږي فکس کیږي بیرته به څه کیږي ثابت پاتې کیږي. او سیمی ویریبل کاست کوم دی دا هم د تولید تر یو خاص حد پورې فکسي ثابتي د هغې نه وروسته پکې تغییر راځي او د تغییرېدو نه وروسته همدغسې تغییرېدونکي څه کیږي پاتې کیږي. ګورئ دواړه چې کوم فکس سټیپ فکس کاست دی او کوم چې سیمی ویریبل کاست دی دواړه هغه مصارف دي چې دا به د تولید تر یو خاص حد پورې ثابتي او د هغې حد نه چې کله تولید زیاتیږي نو دواړو کې به څه راځي تغییر به راځي. خو فرق یې دا دی چې سټیپ فکس کاست د تغییر نه وروسته بیرته ثابت پاتې کیږي او سیمی ویریبل کاست د تغییر نه وروسته همدغسې تغییرېدونکی پاتې کیږي بیرته ثابت کیږي نه. ډیفینیشن سره به ډېر ښه نه واضح شوی اگزامپل در کوم ان شاء الله مثالونو سره ډېر ښه واضح کیږي. راځو سټیپ فکس کاست کې مثال در کومه چې سټیپ فکس کاست څه ته ویل کیږي. فرض کوو یو کس دی علي یو کورس جوړ کړی دی د انګلیسي کورس جوړ کړی دی او د دې انګلیسي د کورس دپاره یو اتاق نیولی دی چې د اتاق کرایه څومره ده 2000 افغانۍ د اتاق کرایه ده او یو اتاق چې دی علي د کورس دپاره نیولی. اوس په یو اتاق کې میکسیمم چې بیخي سر تا سره د چوکیو نه ډک شي 50 چوکۍ ځایږي نو 50 کسان میکسیمم په دې کلاس کې شي کېږي ځایږي. علي یو کلاس نیولی دی او په یو کلاس کې میکسیمم څو کسان ځایږي 50 کسان ځایږي. اوس که چېرته 10 کسانو اډمیشن وکړي نو د دې کلاس رنټ څومره دی 2000 افغانۍ. که چېرته نو مونږ باندې به رنټ کاست 2000 افغانۍ راځي. که چېرته 20 کسانو اډمیشن وکړي نو بیا به په مونږ باندې رنټ کاست څومره راځي 2000 افغانۍ. که چېرته 13 کسانو اډمیشن وکړي بیا به د رنټ کاست څومره راځي 2000 افغانۍ. که چېرته 50 کسانو اډمیشن وکړي بیا به زمونږ رنټ کاست څومره راځي 2000 افغانۍ راځي. نو اوس تر 50 کسانو پورې زمونږ چې دی دا کاست چې دی فکس دی. خو که چېرته 50 کسانو نه تعداد زیاتیږي نو زمونږ کاست کې به څه راځي چینج به راځي. اوس فرض مثال 80 کسانو اډمیشن وکړي نو په دې یو کلاس کې خو میکسیمم 50 کسان ځایږي نو دا 80 کسان کلاس کې نه ځایږي نو موږ مجبور یو چې بل کلاس به نیسو. چې کله دویم کلاس موږ ونیو نو کاست د 2000 افغانیو نه څومره شو 4000 افغانۍ شو. نو تر یو خاص حده پورې تر 50 کسانو پورې کاست فکس شو. خو دې نه چې کله زیات شول کاست کې څه راغی چینج راغی تغییر راغی. خو د تغییر نه وروسته به بیا څه کېږي فکس کېږي به 50 کسان فرض کوو چې په دې بل کلاس کې ځایږي نو اوس تر 100 کسانو پورې زموږ دا کاست فکس دی 4000 که 80 پورې کسان راځي نو 4000 وي. خو که دې نه بیا زیاتېږي بیا به دې کې چینج راځي او بیا به څه کېږي فکس کېږي. نو تر یو خاص حده پورې دغه کاست فکس وي هغې نه چې کله پروډکشن زیاتېږي دې کې تغییر راځي او د تغییر نه وروسته بیرته څه کېږي فکس کېږي. داسې مصرف چې د تولید تر یو خاص حده پورې ثابت وي او د هغې نه وروسته چې کله پکې تغییر راځي او تغییر نه وروسته بیرته چې دی هغه فکس کېږي نو دغسې مصرف ته څه ویل کېږي سټیپ فکس کاست. سیمی ویریبل کاست هم د سټیپ فکس کاست په شانې د تولید تر یو خاص حده پورې ثابت وي خو که د هغې نه مطلب تولید زیاتېږي نو بیا به دا مصرف کې تغییر راځي. خو فرق د سټیپ فکس کاست سره دا دی چې سټیپ فکس کاست بیرته ثابت پاتې کېږي خو سیمی ویریبل کاست بیا ثابت کېږي نه بیا همدغسې دوامداره ویریبل پاتې کېږي. لکه زه مثال در کوم فرض مثال مخکې وختونو کې چې کله په ننګرهار کې برقونه نه وو نو جنریټري برقونو نه بدل د خلکو استفاده به کوله. اوس دغه جنریټري برقونو کې یو اصول دا و چې که یو کس په جنریټري برق راتېر کې نو که چېرته به یې برق مصرفولو که نه مصرفولو 1500 افغانۍ چې دی هغه د میاشتې شوي هغه به تا خامخا ورکولې. اوس 1500 افغانۍ فکس وي. که یو کس به یو یونټ برق مصرفولو که یو کس به 15 یونټه برق مصرفولو 1500 او که یو کس به بیخي نه مصرف کړی یو کس به کور چېرته تللی هغه میاشت کې به برق نه مصرف کړی بیا به هم 1500 افغانۍ به تا به څه ورکولې هغه فکس کاست به دې ورکولو. اوس ګورئ که چېرته یو کس 15 یونټه برق مصرف کړی وی بیا هم د برق کاست به څومره 1500 افغانۍ. یو کس که 10 یونټه برق مصرف کړی وی بیا به هم د برق کاست څومره
1500 افغانۍ که یو کس 14 یونټه برق مصرف کړی وي بیا هم د برق کاست 15 او که یو کس 15 یونټه مصرف کړی وي بیا هم کاست څومره راتلو 1500 افغانۍ نو اوس تر 15 یونټه پورې تر دې رینجه پورې زمونږ کاست چې دی فکس دی خو چې کله دی نه زیاتېدو که یو کس به 14 یونټه مصرف کړي نو 1400 افغانۍ که یو کس به 1500 یونټه مصرف کړي 1500 افغانۍ که یو کس به 18 یونټه مصرفول 1800 افغانۍ نو اوس د 1500 کاست نه چې کله زموږ مصرف زیاتېدو 15 یونټ نه چې کله زموږ مصرف زیاتېدو هغې نه وروسته به دا چې ویریبل به تغیر او بیا به بیرته فکس کېدو نه بیا به همدغسې دوامدار ویریبل پاتې کېدو به د هر اضافي یونټ مصرف سره به زموږ کاست چې کېدو زیاتېدو به نو هغه مصرف چې د تولید تر یو خاص حده پورې ثابت وي او د هغې نه وروسته پکې چینج راشي او د چینج نه وروسته همدغسې چینجبل پاتې شي ویریبل پاتې شي داسې کاست ته ویل کېږي سیمي ویریبل کاست سټیپ فکس کاست او سیمي ویریبل کاست فرق دا دی چې دواړه چې دی تر تولید ته یو خاص حده پورې ثابت دي او هغې نه وروسته پکې دواړو کې چینج راځي خو فرق دا دی چې سټیپ فکس کاست د چینج کېدو نه وروسته بیرته فکس کېږي او سیمي ویریبل کاست بیرته فکس کېږي نه همداسې ویریبل پاتې کېږي بل یو مثال درکوم فرض مثال یو کس دی هغه چې دی پیکیج واخیستو په اتصالات کې په 100 افغانۍ باندې چې دی 1500 یونټې فري کړي اوس 1500 منټ چې کوم دي د دې کاست څومره راغی 100 افغانۍ او دا فکس دی که یو کس یو منټ خبرې کوي 100 افغانۍ کاست که یو کس په میاشت کې 100 منټه خبرې کوي 100 افغانۍ کاست که یو کس 1500 منټه خبرې کوي 100 افغانۍ کاست نو اوس ګورئ تر 1500 منټه پورې در 1500 تر رینجه پورې زمونږ کاست چې دی فکس دی مطلب دا په دې کې چینج نه راځي که مونږ یو منټ لس منټه او که 100 منټه خبرې کوو نو زمونږ کاست به څو راځي 100 افغانۍ به راځي خو چې کله پیکیج ختم شو که یو منټ خبرې اضافه کوو نو د یو منټ به اضافي کاست راځي که 15 منټه اضافي خبرې کوو 15 منټه به اضافي کاست راځي او که مطلب 100 منټه اضافي خبرې کوو 100 منټه به اضافي کاست راځي نو تر 1500 منټو پورې فکس دی هغې نه وروسته ویریبل دی نو دا موږ سره شو سیمي ویریبل کاست او که چیرته مونږ 100 افغانۍ باندې پیکیج فعاله کې او هغه مطلب فرض مثال زمونږ دا پیکیج 10 ورځې وروسته ختم شو نو اوس مونږ بل پیکیج فعاله کړ 100 افغانۍ باندې اوس ګورئ تر 1500 منټو پورې زمونږ کاست 100 افغانۍ و یو خاص حده پورې فکس و دی نه چې زیات شو په دې کې چینج راغی مونږ بل پیکیج واخیستو زمونږ کاست 200 افغانۍ شو خو بیا دوباره فکس شو تر فردر 500 منټو نورو پورې نو اول فکس شو بیا پکې چینج راغی او بیرته بیا فکس شو چې کله دویم پیکیج مونږ واخیستو نو په دې حالت کې دا مونږ سره شی شو سټیپ فکس کاست نو سټیپ فکس کاست هغه مصرف دی چې د تولید تر یو خاص حده پورې ثابت دی هغې نه وروسته پکې تغییر راشي او تغییر نه وروسته بیرته تر یو بل خاص حده پورې د تولید فکس پاتې شي دې ته ویل کېږي سټیپ فکس کاست او سیمي ویریبل کاست چې کله مطلب زمونږ مصرف فکس شي هغې نه وروسته پکې چینج راشي او چینج نه وروسته همداسې ویریبل پاتې شي نو دې ته ویل کېږي سیمي ویریبل کاست دې سره زمونږ چې کوم ټایپس آف کاست هغه ختم شو نو دا ټاپک زمونږ این شو